سلام درنو لیدونکو په روان نیم ساعت کې به د افغانستان او سیمې د خبرونو او راپورونو ترڅنګ په نړیوالو خبرونو کې د ایران د اتمی پروګرام او د نورو نړیوالو مهمو مسلو په اکله خبرې او راپورونه واوري موږ سره اوسئ. د فلیپین چارواکي وایي په سمندري توپان کې شاوخوا 14,000 کسان وژل شوي دي. راپورونه وایي چې دا غمیزه هغه مهال رامنځته شوه چې د سمندر خونړۍ څپې د سخت باد سره یو ځای د فلیپین مرکزي سیمو ته ورسېدې. جمهور رئیس بیناینو نن یو توپان ځپلی سیمې ته ولاړ چې اوښتي زیانونه په خپلو سترګو وګوري. جمهور رئیس وویل چې د وژل سویو کسانو شمیر به ډیر وي ځکه بشپړ ښوونځي، روغتونونه، بازارونه له منځه تللي دي. حکومت او خیریه ټولنې سیمې ته د مرستو د رسولو دپاره د هوایي ډګرونو او ځمکنیو لارو د پرانستلو هڅه کوي چې ډیر ژر تر ژره د ژغورنې او بیا رغونې عملیات پیل کړي. له توپان ځپلې سیمې نن په درېیمه ورځ هم فلیپینیان د تیښتې په حال کې لیدل کیږي. د کورنیو چارو وزیر د لیتی ټاپو مرکزي سیمې ته ورغی او توپان ځپلو ته یې مرست د رسولو ژمنه وکړه. موږ هڅه کوو چې زر تر زره خوراکي دوکانونه پرانستل شي. په یو شمېر ځایونو کې غلا او چورو چپاول شوی دی، خو موږ د ملي اردو او د فلیپین ملي پولیس سیمو ته لیږلي دي چې امنیت ونیسي او زر تر زره د برېښنا او اوبو سیسټمونه فعاله کړي. ژوندي پاتې شوي کسان د خوراکي موادو له کمبود سره مخ دي. که دغه حالت دوام وکړي وضع نوره هم خرابېدلی شي. فکر مې کار نه کوي، نه پوهېږم څه وکړم. د نن ورځې د تېرولو غم راسره دی، د سبا او بل سبا په اړه تصمیم نشم نیولی. نه پوهېږم چې ژوندي به یو او که نه. د فلیپین د سمار ولایتي چارواکي وایي د 300 کسانو مړینه تایید شوي، خو نور 2000 کسان هم ورک دي. د یو شمېر نورو مرکزي سیمو د مرګ ژوبلي احوال نه دی ورکړل شوی ځکه مخابراتي سیستم له منځه تللی او سړکونه د پریوتو ونو له امله بند دي. د هایان توپان اوس د ویتنام ساحل ته رسېدلی او سلګونه زره کسان خوندي سیمو ته کډه سوي دي. بل خواته په ژنیو کې د ایران او د نړۍ د شپږو ځواکمنو هیوادونو ترمنځ د نن یکشنبې ورځې خبرې بې له کومې نتیجې پای ته ورسېدې، خو ایران وایي په دې خفه نه دی. د بهرنیو چارو وزیر محمد جواد ظریف خبریالانو ته وویل چې درې ورځنۍ خبرې ښې وي او ټولو ښکېلو غاړو ته یې یو څه لرل چې پرې کار وکړي، خو وایي هیله من دی چې د نومبر په 20 چې بیا خبرې پیلېږي یوه نتیجه ترې ترلاسه کړي. سره د دې چې یوې موافقې ته په رسېدو کې پاتې راغلي، د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری هم وایي چې راتلونکي ته هیله من دی. د ایران دولتي رسنۍ د ولسمشر حسن روحاني په وینا خبر ورکړی دی چې ایران نشي کولی له سرې کرښې تیر شي او وایي ملي ګټې د ایران دپاره سره کرښه ده چې پکې د نړیوالو معیارونو مطابق دننه په ایران کې د ولس د یورانیمو د غني کولو حق شامل دی. او د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي په نژدې راتلونکي کې به د سولې د عالي شورا یو پلاوی د ملا برادر سره د لیدو په نیت پاکستان ته سفر وکړي. د بهرنیو چارو د وزارت ویان وایي د افغانستان د سولې په پروسه کې د پاکستان لخوا کم تضمین نشته، خو وایي په دې پروسه کې یوازنی تضمین د پاکستان له لورې عملي اقدامات دي. د وزارت ویان وایي افغان حکومت دې ته ترجیح ورکوي چې ملا برادر په افغانستان کې واوسیږي او د سولې د عالي شورا سره په همغږۍ کې د افغانستان د سولې په پروسه کې اغیزمن نقش ولري. روسا پوری د لندن د دریاخیز غونډې نه رادی خو زموږ تماسونه او همکاري د پاکستان اسلامي جمهوریت د زیسلا شرواکو سره په دې برخه کې مثبت دي. موږ ترې راضي یو او هیله من یو چې دغه خبرې اترې او دغه مثبت تماسونه عملي او مثبت نتیجې ولري. بهرنیو چارو وزارت وایي په لندن کې د افغانستان، پاکستان او برتانیې د درې اړخیزه غونډې په نتیجه کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ ښه همکاري رامنځته شوې ده. بل خواته د افغانستان بیا رغونې دپاره د امریکا ځانګړي عمومي مفتش یا سیګار وایي دوی دنده لري چې په افغانستان کې د امریکایانو د ټکس ډالرو د بیزه مصرفېدو جالکاری او فساد مخه ونیسي. زموږ همکار ایوب خاورین د سیګار له مرستیال رئیس جان الویس سره مرکه کړې ده په ګډه یې اورو. له 2002 کال رئیسی امریکا په افغانستان کې په پرمختیایي چارو څومره ډالر لګولی دي؟ او آیا معلومه ده چې څومره ملکی او څومره نظامی مرستې کړې دي؟
Since 2002 there's been about هو لا 2002 راهیسې امریکا په افغانستان کې شپږ نوي میلیارډ ډالر په پرمختیايي چارو لګولې دي او د دې پیسو تر نیمایي ډېرې په امنیتي ځواکونو مصرف شوې دي. پاتې نورې پیسې په مختلفو سکتورونو لکه روغتیا، ښوونه او روزنه، بشري مرستو، د فساد او مخدره موادو پر ضد په مبارزه او همداسې نورو چارو لګول شوې دي. Speaking of the corruption or wastage, is that more کله چې موږ د اداري او یا مالی فساد خبره کوو، ډیر مالی فساد د بیا رغونې په چارو کې شوی او که په نظامی مرستو کې. Well, we only look at موږ هغو ټولو شاوخوا سل میلیارد ډالرو ته ګورو چې د افغانستان د بیا رغونې په چارو لګول کیږي. کله چې موږ د مالی فساد خبره کوو، هدف مو په هغو کومکونو کې د فریبکارۍ، زیا او غلط استعمال وي چې د افغانستان د بیا رغونې لپاره ټاکل شوي وي. هدف نظامی مصارف نه وي. د پرمختیايي چارو څومره برخه د افغانستان د حکومت له لارې مصرفیږي؟ تر اوسه ډېرې پیسې د امریکا د مرستندو یا ادارو د قراردادیانو له لارې مصرفیږي، خو امید شته چې که د افغانستان حکومت یو شمیر مشخص شرایط پوره کړي، 50% کومکونه به د افغانستان د حکومت له لارې مصرف شي. دا به مستقیم مرستې بلل کیږي او د مصرف واک به د افغانستان د حکومت وي چې په خپله خوښه یې په ضرورتونو مصرف کړي. دغه موضوع موږ په ډیر دقت څارو، ځکه موږ غواړو مطمئن شو چې تر مصرف وړاندې په دې پیسو د کنټرول بشپړ میکانیزم موجود وي. Speaking of the recent 236 million US aid funding د افغانستان د روغتیا له وزارت سره د امریکا د پرمختیايي ادارې د 2.5 میلیون ډالری پروګرام کې ستاسو لخوا د مالی فساد د موجودیت راپور د دغه وزارت او د یو اس ایډ د چارواکو لخوا په کلکه رد شو. څه ځواب لرئ؟ وګورئ، سیګار د شواهدو پر بنسټ راپور خپروي. موږ موضوع څیړو او د شواهدو پر بنسټ رپورټ خپروو. رپورت دا په ډاګه کوي چې د مالی چارو د کنټرول او مراقبت سیستم موجود نه و او باید چې وای موږ همدا ویلی دي. دویمه خبره موږ دا کړې وه چې د 2.5 میلیون ډالرو مدرک معلوم نه و. زموږ په راپور کې ویل شوي دي چې د هر کار تر پیلېدو وړاندې باید د مصارفو مدرک او د مالی سیستم کنټرول موجود وي. موږ نه دي ویلي چې دا پروګرام دې قطع شي او یا دا چې دا پروګرام مهم نه دی، بلکې موږ یوازې دومره ویلي دي چې مالی کنټرول او د پروګرام مصارف تر پوښتنې لاندې وو. سیګار په یو شمېر افغانانو او امریکایانو باندې د مالی فساد تورونه هم لګولي دي چې ویل کیږي د بیا رغونې په پیسو کې خورد برد کړی دی. سیګار دغه ډول پیښې څه ډول تثبیتوي چې د یو چا پر ضد د فساد دوسیه ثبت کړي؟ موږ یعنی سیګار 200 مامورین لرو چې شاوخوا 15 اولیه په افغانستان کې دي. په دې کسانو کې حسابداران، څارنوالان او مفتشان شامل دي. سیګار په افغانستان کې د امریکا د قانون د حاکمیت او یا پلي کولو تر ټولو ستره اداره ده او همدغه کسان د امریکا په پیسو کې د مالی فساد کوونکي نیسي. خلک موږ ته په ټلیفوني نمرو د قضیې حال راکوي چې د دوی په ګمان فساد پکې شوی وي، او یا هم زموږ خپل حسابداران او یا مفتشان د پروژو په بررسۍ کې د مالی فساد موجودیت ثبتوي. په امریکایي او افغان رسنیو کې په متواتره توګه د سیګار درې میاشتني راپورونه خپریږي او د افغانستان د بیا رغونې د چارو یو ډیر منفي او د ناهیلۍ انځور وړاندې کوي او د ښو کارونو یادونه هم نه کوي. سیګار د افغانستان د بیا رغونې د مفتشانو عمومي ریاست د جالکاری او د پیسو د زیاد مخنیوي په موخه جوړ شوی او ډیزاین شوی دی. موږ همدا کار کوو. زموږ هدف د منفي خبرونو خپرول نه دي. موږ د یو اس ای ډی او د بندنیو چارو له وزارت غوښتي وو چې خپل تر ټولو بریالي پروګرامونه دې راپنه کړي چې موږ یې وګورو او د دوی بریالیتوبونه په رپورت کې ځای کړو، خو دوی تر اوسه دا کار نه دی کړی. موږ به خپل کار ته ادامه ورکړو، ځکه زموږ اساسي هدف دا دی چې د مالیاتو یا ټکس ورکوونکي امریکایي ډالر پر سم ځای او کار ولګیږي.
د افغانستان حکومت هم د مالی فساد پر ضد د مبارزې ریاست لري. ستاسي د سیګار اداره د افغانستان د حکومت له دې ادارې سره څه ډول اړیکې لري؟ واقعیت دا دی چې موږ د افغانستان لوی ترنوالۍ سره ډېر نږدې همکاري لرو. څه موده وړاندې په لومړي ځل د سیګار یو مفتش د افغانستان په یو محکمه کې خپل تحقیقات وړاندې کړل او د همدې کس په شاهدي یو کس ته د مالي فساد په جرم سزا واورول شوه. موږ نږدې همکاري لرو. In light of all the criticism, د دومره انتقادونو او د مالی فساد په رڼا کې اوس چې په افغانستان کې د امریکا جنگی ماموریت هم په راتلونکي کال کې پای ته رسیږي، د افغانستان سره د امریکا د بیا رغونې په چارو کې د مرستو د دوام په اړه څه نظر لري؟ په دې اړه زموږ اندېښنه دا ده چې آیا موږ به د امریکایي پروژو څار او بررسي وکولی شو او که نه. دغه مرستې چې راتلونکي شاوخوا لس کاله به نور هم دوام کوي. د امریکایي ځواکونو له وتلو سره به هغه سیمې چې موږ عملا ورتلی او کتلی شوی ورځ په ورځ کمیږي. زموږ اداره یعنې سیګار داسې لارو چارې لټوي چې په راتلونکي کې څنګه خپل کار ته ادامه ورکولی شو. ډاکټران خبرداري ورکوي چې په سوریه کې د ماشومانو ترمنځ د پولیو یا ګوزن د ناروغۍ د پراخ خپرېدو ویره زیاته شوې ده. دا په 14 کلونو کې په سوریه کې د پولیو د تشخیص لومړنۍ پیښه ده چې د کابل ایبې مرستندویو ادارو د واکسین بیړنی پروګرام پیل کړی دی. هنری ریجول د لندن نه په دې اړه رپورټ لیږلی. د دیر الزور ایالت چې د سوریې په ختیځ کې موقعیت لري د حکومت او مخالفو وسلوالو ځواکونو ترمنځ د جنگ تود میدان دی، خو اوس هلته د جنگ نه پرته بله ویره هم رامنځته شوې. په سیمه کې د ګڼ شمېر ماشومانو ترمنځ د پولیو د ناروغۍ نښې نښانې لیدل شوي. اولیور روزنبیور د روغتیا په نړیواله مؤسسه کې د پولیو د له منځه وړلو د پروګرام څخه وایي: اوس هم مسله نامعلومه ده او څېړنې دوام لري. ناروغان د 2 کلنۍ نه کم عمره ماشومان دي چې ښکاري واکسین شوي نه دي او یا هم واکسینونه یې بشپړ کړي نه دي. په سوریه کې د جنگ نه مخکې ملګرو ملتونو ویل چې په هغه هیواد کې 95% ماشومان یې د واکسینونو له لارې خوندي دي، خو اوس د نږدې 500,000 داسې ماشومانو خبر ورکړ شوی چې واکسین شوي نه دي. د روغتیا نړیواله اداره او د سوریې د روغتیا وزارت د واکسیناسیون یو پروګرام پیل کړی چې 2.4 میلیون ماشومان یې په نښه کړي. د روغتیا د نړیوالې ادارې لپاره په پاکستان کې د پولیو د له منځه وړلو د بیړني پروګرام تنظیمونکی ایلیا ستوري وایي چې ویره شته چې دا ناروغي په چټکۍ خپره شي. کله چې په یو داسې هیواد کې چې کلونه پکې واکسین نه استعمال شوی د ویروس نښې راڅرګندې شي، نو داسې یوې ناروغۍ له امله سلګونو ماشومان فلجیږي چې په خورا اسانۍ یې مخه نیول کیدای شوی. پولیو په هغو سیمو کې زیاته وده کوي او خپریږي چې حفظ الصحې ته پکې پاملرنه نه کیږي. دا ناروغي د فلج او حتی مرګ سبب ګرځي. دا یو ساري مرض دی او تر ټولو زیات ماشومان ګواښي. د 900 ورځو جنگ د سوریې په عامې روغتیا حالت باندې هم ناوړه اغیزه کړې. دا خبره په ملګرو ملتونو کې د مهاجرینو کمشنر اندریج ماهیچ کوي. اټکل شوی ده چې په دې هیواد کې د جنګونو له کبله نیمایي روغتیایي مرکزونه که روغتونونه دي او که کلینیکونه د منځه تللي دي. نږدې 1500 ډاکټران د هیواد نه وتلي دي. د دې تر څنګ د روغتیایي چارو زیات شمېر کارکوونکي هم له هیواده په داسې حال کې وتلي دي چې د نوي روغتیایي حالت په اړه باندې اندېښنې مخ په زیاتېدو دي. نو دا په سوریې کې دننه په حالاتو هم اغیزه کړې. جنگ میلیونها کسان د خپلو کورونو پرېښودو ته اړ کړي او مهاجرین هم د خوځېدو په حال کې دي. هم په سوریه کې دننه د بې ځایه شویو شمېر زیات شوی او هم د سوریې له پولو بهر د وتلو هڅې روانې دي. ښایسته صدت لامی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. او په افغانستان کې چې کلم د قانوني سن نه د کم عمر لرونکو نجونو د واده کولو یادونه وشي، نو اکثره داسې فکر کیږي چې اقتصادي ستونزه به مجبوریت به او یا دې ته ورته نور ټولنیز دلیلونه هم پکې ذکر کیږي. خو د کم عمره واده وروسته د نجونې روغتیایي ژوند ته جدي پاملرنه کیږي که نه؟ هغه څه چې په همدې کم عمر کې یې ژوند ختمولی شي، نن به په دې هکله باندې د کابل په طبي پوهنتون کې متخصصې ډاکټرې پوهندوی فریده مومن ارزونه واخلو چې زموږ بلنه یې منلې ده. ډاکټر صاحب مومن، تاسو
سلام وړاندې کوم یو لنډه پوښتنه کوم غواړم اول د علمی نظر لیدونکو سره شریک کړئ چې لیدونکو صحیح معمولا د علمی باندې باندې په کم عمر کې د وینجلې ودول پر رواني او جسمی لحاظ باندې څه ډول اغیز دغه په ژوند کې لرلی شي مننه واقعا چې په افغانستان کې متاسفانه دغه یو رایج دود او دستور دی چې د کم عمره نجونو ودونه د مسنو اشخاص سره کیږي البته د بر علاوه د دې نه چې په روحي په اجتماعي ژوند کې د دوی بد اثرات او بدې اغیزې لري طبعا په صحي ستونزې او رواني ستونزې هم دې نجونو ته رامخکې کوي چې البته دا متعددې صحي ستونزې دي چې دغه کم عمر نجونې ته بیا په ژوند کې راز راز صحي ناخوالو سره مخامخ کیږي د مثال د بېلګې په توګه موږ وایو اول د دې رواني او روحي بدو اثراتو ته اشاره وکړو طبعا وخت چې یو کم عمر نجلۍ واده کیږي دا اول خپل مواظبتونو ته مراقبت ته ضرورت لري دا یو نوی محیط او ماحول ته راداخليږي چې د هغې سره بالکل آشنایي نه لري او دا بر علاوه دې چې یو نوی محیط ته راځي دې باندې ډېر مسؤلیتونه هم ایښودل کیږي فرضا شاقه کارونه د محیط او ماحول کې چې خو اخسر او دا کسان د دوی سره ژوند کول او د دوی کاروبار مننه او بخی چون وخت ډیر کم دی زه غواړم ډیر مشخصه کم بیر ته اصلي موضوع ته کېدای شي ستاسو د وینا مطابق یا ځینې خلک د کم عمر واده وروسته د کم صحي او کورني رنځ سره هیڅ اصلا مخ شوی نه اوسي شاید داسې استثنا اوسي خو آیا په ماشومانو او راتلونکي نسل کې رواني یا نور د سیرسي رنځونه به پیدا کېدلی شي که نه شي دقیقا دغه د کم عمر نجونو وادونه بر علاوه چې په دوی باندې بد اثرات لري د دوی په رواني حالت باندې بد اثرات لري د دوی په اولاد باندې هغه ماشوم چې دنیا ته راځي هغه باندې بد اثرات لري هغه کېدای شي مخکې د وخت نه منځته راشي ممکن د مختلفو صحي عوارضو درلودونکی یو ماشوم وي ممکن خپل ژوند د لاسه ورکړي دغه مور دغه کم عمره مور خپل ژوند کولی شي تر لاسه ورکړي او د راز راز صحي او رواني ستونزو سره مخامخ وي چې دا اثرات طبعا په ټول عمر کې دغه کم عمر نجلۍ ځوروي او دا په محیط او ماحول کې وخت چې دا مسئله شایي شي معلومدار دغه یو رایجه دود دستور ګرځي او په نورو ځوانو نجونو کم عمر نجونو باندې هم تاثیرات لري ځکه چې هغه متوجه کیږي چې بله لکه دا ستاسو د وینا مطابق کېدای شي کورنۍ هم په دې ستونزو باندې پوهي اوسي ځینې کورنۍ البته خو د موجوده وضعیت نه په څه ډول کولی شي چې تر قانوني سن پورې د خپلو لونو پاللو ته دوام ورکړي مشخصا افغانستان مې هدف دی بله افغانستان کې البته واقعا دا ستونزه چون ډیره عامه ده ډیره جدي پاملرنه او توجه غواړي البته دا د هر اړخیزې همکاري یعنی غواړي د مثال په توګه د دینی علما او دا مسؤلیت دی چې دا موضوع خلکو ته روښانه کړي چې د ډیرو کم عمره نجونو واده د اسلام د نظره مناسب نه ده دا یو ځینې وخت کې غلطه توجیه د دین نه کیږي مثلا په زمونږ په جامعه کې اقتصادي ستونزې ډېرې زیاتې دي اصلا په چون هغه مناسبه تغذی چې باید یو نجلۍ واخلي هغه نشي اغسته بنان د دوی دغه طبیعي رشد او نشونما هم ډېره په تاثیر ده بنان د کم عمره نجونو سوال نه پیدا کیږي چې دوی واده وکړي هم چران د صحي برخې دا یو مسؤلیت ده چې دوی د صحي نگانه د په جامعه کې تبلیغ وکړي د علماو د روشن فکرانو د ټولو د وظیفه او واجبات چې په دې مسله باندې جدي د میډیا د لارې خلک آگاه کی چې دا مسله خطر شي تر دې مخکې چې خدای پاماني وکړي 50 ثانی وخت به ډاکټر مومن د امریکا په شمول باندې تاسو جریان کې اسې چې په ډیره هیوادونو کې په کم عمر کې د نجونو ودول د قانون نه سرغړونه ګڼل کیږي وای چې دا د خزو د لمړنۍ حقونو سرغړونه ده په قانوني توګه په افغانستان کې باید د دې په وړاندې اصلا څه وشي او کورنۍ ته مشخصا څه وړاندیز لري بعد قانون په دقیقه توګه دا قانون خو په افغانستان کې شته مونږ تطبیق درست نه ده د قانون د تطبیق لپاره مونږ باید اجرایی رول لري تور مثال د خزو چارو وزارت باید یو اجرایی رول په دې کې ولري غیر د دې چې پالیسی ساز وزارت ده دوی باید د اجرایی رول خپل ولوبوي او د جدا د قانون نکلکه حمایه وشي قانون باید په افغانستان کې تطبیق شي او کورنۍ ته زموږ ته وسیله ده چې جدا دوی باید
د سنز د دغه ته متوجي شي چې په آینده کې د دوی اولاد په ډېرو ناخوالو سره مواجه کیږي، روحي، رواني، اجتماعي او صحي حالت د دوی په خطر کې، په ډېر غټ خطر کې مواجه کیږي. بنان دوی باید تر وسه وسه کوشش وکړي چې دوی خپل کم عمر نجونې، کم عمر اولادونه واده ته ورنکي، او دوی پرېږدي چې دوی تعلیم وکړي، تحصیل وکړي، آګاه شي، پوه شي په ژوند باندې، د ژوند په اجتماعي برخو پوه شي، په صحي برخو پوه شي، او په دوی د رواني نگانه آماده شي چې د واده کولو د ازدواج ته آماده شي. بعد دغې نه دوی بیا به د دوی واقعا د طبیعي حق ته بیا دوی د دوی په مشوره باندې البته دوی واده ته ورکړي، اما مخکې د دې نه چې دوی قانوني سن ته نه وي رسېدلي او دوی خپل کم عمره لوڼې ودونو ته ورکوي، د ډېر بد اثرات لري. ډاکټر صاحب فریده مومن، کورم ودان، ستاسو دا علمي ارزونه لیدونکو واورېدله، مطمئنن چې چا به ته ډېره استفاده کړي. کورم ودان چې زموږ بلنه منلې وه، په دې سړې هوا کې د کابل تاسو زموږ سټوډیو ته تشریف راوړو، مننه. درنو لیدونکو، نن او پرون موږ د آشنا ټلویزیون د فیسبوک په پاڼه په افغانستان کې د قانوني سن په کم عمر کې د نجونو د ودولو د علتونو په اړه پوښتنه شریکه کړې ده. زیات شمېر دوستانو مختلف نظرونه ورکړي دي، او اکثریت یې وایي چې د کم عمر ودونو عمده علت د کورنیو ناپوهي ده، او بل اکثریت یې وایي چې دا کار اوس دود یا رواج ګرځېدلی دی. په همدې جمله کې نعمت الله سلطانی په نوم باندې دوست د کابل نه په خپل پیام کې ویلي دي چې بیروزګاري او فقر دی د دې وجه ده، خو یو بل دلیل ناامني ده. په کور کې د یوې پیغلې نجلۍ ساتل هم هغه هم په داسې شرایطو کې ډیر ستونزمن کار دی. په نورو پیغامونو کې دوه نورو دوستانو د هسکې هیلې په نوم باندې شخص لیکلی دي چې 10% د کم عمره ودونو وجه د والدینو ناپوهي ده، 50% د دود او دستور له وجې ده، 60% اقتصادي ستونزې دي، او 60% نور مجبوریتونه دي. د همدې نظرونو په دوام کې د کورنیو ستونزو په تړاو باندې طاهری افغان په خپل ایمیل کې لیکلی دي چې د اکثرو نجونو پلرونه ډیر په غربت کې ژوند کوي، نو د خپل اقتصاد د پیاوړتیا دپاره کوشش کوي چې خپلې لوڼې د اور په نغري کښېنئ. درنو لیدونکو، ستاسو د نظرونو د څرګندولو مننه کوو. هیله د خپلې همکارۍ ته دوام ورکوئ، خصوصا د هغو مسایلو چې د آشنا ټلویزیون له لارې ستاسو د خوښې او ورځني ژوند اړوند مسایلو په هکله مطرح کیږي. ستاسو نظرونه د امریکا غږ د خپرونو د ښه کېدو سبب کیږي، نو خپلې تبصرې یا نظرونه د فیسبوک په همدې پاڼه باندې چې ګورئ موږ سره شریک کړئ. ټول د حقیقت په لټه کې دي. د امریکا غږ د یوې باوري سرچینې په توګه نړیوال شهرت او اعتبار لري. برای آگاهی از خبرها هر کس به یک منبع معتبر نیاز دارد. د نړۍ په ګوټ ګوټ کې خلک په امریکا غږ د یوې ډاډمنې خبری سرچینې په توګه اعتبار لري. مردم اخبار جامعه جهان را می خواهند و صدای امریکا آن را در هر بخش فراهم می سازد. موثق، معتبر و جامع دا زمونږ رسالت ده. د آشنا ټلویزیون نه مهم خبرونه اوري. د بی سي ټلویزیون د یو راپور له مخې نه د برتانی هوایی شرکت یا بریټش ایرویز په خپل پرواز کې یو 2 کلن مسافر په دې وجرت کړی دی چې وی وزن ډیر و. یو فرانسوي شخص چې وزن 246 کیلوګرامه ذکر شوی د برتانی د هوایی شرکت لخوا له پرواز څخه منع شو، او اوس مهال د خپلې کورنۍ سره په شیکاګو کې پاتې شوی دی. کیون شینس ای بی سي ټلویزیون ته وویل چې په الوتکه کې نشي تللی، نو څه به کوي؟ کیون 2 کاله مخکې د همدې هوایی شرکت له لارې امریکا ته د یو لړ طبي درملنې پر راغلی، او تیره اونۍ باید بیرته کور ته ستون شوی وی. د برېټانیا وایي شرکت وایي د روغتیایي او بې خطرۍ مقرراتو له مخې هغه په الوتکه کې د پرواز اجازه نشي ورکولی ورته. او د هغو کسانو دپاره چې غواړي امریکا ته هوایي سفر وکړي، یو ښه خبر دا دی چې امریکایي هوایي شرکتونه خپلو مسافرو ته د سفر له پیل څخه بیا تر ختمه پورې د برقي وسایلو د استفادې اجازه ورکوي. په دې هکله د امریکا غږ خبریاله کارل باب یو رپورټ جوړ کړی دی چې زموږ همکاري تاسو ته وړاندې کوي. د امریکا د متحده ایالاتونو د هوایی چلند ادارې د دې کار اعلان واشنگتن ته نږدې د ریګن په ملي هوایی ډګر کې وکړ. زه ډیر خوشحاله یم چې وایم هوایی شرکتونه کولی شي په ډیر مسونه توګه خپلو مسافرو ته د اجازه ورکړي چې د پرواز په ټولو پړاوونو کې خپلې الکترونیکي آلې وکاروي. د لسیزو را په دې خوا موبایل ټلیفونونه، کمپیوټرونه او نورو برقي آلو ته اجازه نه وه چې د الوتکې د پرواز او کیناستو پر مهال ورڅخه کار واخیستل شي. اوس مسافر کولی شي چې له دې آلو څخه په ګټه اخیستو مطالعه او الکترونیکي لوبې وکړي، او تر څنګ یې فلم او سندرې وګوري او واوري.
خو یوازې په یو حالت کې دا کار نشي کولای. د بیلګې په توګه د الوتکې د کوزیدو په وخت کې که چیرې د دید ساحه محدوده وي چې هغه هم 1% پیخیږي، د کوزیدو ځینې سیستمونه کیدای شي د نورو برقي مداخلو سره موافقه نه وي. په دې حالاتو کې کیدای شي له مسافرو څخه وغوښتل شي چې خپلې برقي آلې بندې کړي، او موږ له دې کار سره موافق یو. په متحده ایالتونو کې مسافر له دې کار څخه راضي دي. فکر کوم چې دا سوداګرو او مسافرینو لپاره ښه کار دی، خو تاسې باید پر یو چا باور ولرئ چې قانون د ښه مقصد لپاره جوړیږي. هوایي شرکتونه به دا بدلونونه په چټکۍ سره پلي نه کړي او پر برقي وسایلو باندې به زیاتره محدودیتونه پاتې وي. تلیفوني خبرو ته به بیا هم اجازه نه وي. د برېښنالیکونو لیږل به له 10,000 فوټه څخه په ښکته فاصله کې منع وي، او اوس به هم دې ته اړتیا وي چې لپټاپونه د الوتنې او کیناستو پر مهال بند وي. سید عزیز رحمان، د امریکا غږ، واشنگټن. او د 2014 کال د نړۍ د ښکلا د ملکي سیالۍ د وینزویلا د هیواد 25 کلن انجلۍ ګابریلا ایسلر وګټله. میرمن ایسلر د ټلویزیوني خپرونو ویانده ده. دا کلنی مراسم پرون په مسکو کې په ډیر شانداره توګه ترسره شو. د دې مقام د خپلولو لپاره شپږ اتیا نجونې سیالۍ ته وتلې وې. دا 28 کال دی چې د نړۍ د ښکلا د ملکي د ټاکلو مراسم ترسره کیږي، او په خپل همدې څه باندې شپږ لسیزو تاریخ کې لومړی ځل دی چې په روسیه کې ترسره شو. د وینزویلا جمهور رئیس نیکولاس مادورو د ټویټر له لارې په یو پیغام کې ګابریلا ایسلر ته د هغې د بریالیتوب مبارکي ویلې ده. وایي دا د ټول هیواد بریالیتوب دی. د افغانستان د 12 کالو څخه د کم عمره لرونکو د فوټبال ملي ټیم په جنوبي کوریا کې د فوټبال فیستیوال ته ځان تیاری. دا ورزشي فیستیوال په 2014 کال کې د څه باندې 40 هیوادونو ترمنځ ترسره کیږي. په همدې هدف نن په کابل کې د 12 کالو څخه کم عمر لرونکو تنکیو ځوانانو ترمنځ د 40 لوبډلو په ګډون د فوټبال سیالۍ پیل شوې دي، او یوه میاشت به دوام ولري. د افغانستان د فوټبال فدراسیون د ځوانانو د کمیټې مسؤول علي کاظمي آشنا ټلویزیون ته ویلي دي چې دا لومړی ځل دی 40 ټیمونه د 12 کالو ټیټ عمر لرونکو تنکیو ځوانانو په ټورنامنټ کې ګډون کوي، او په پایله کې به 12 غوره ټیمونه د تنکیو ځوانانو لیګ ته لار پیدا کړي. د فرید احمد په نوم یو لوبغاړی غواړي نور تنکی ځوانان هم تشویق کړي چې د فوټبال لوبه پیل کړي. دا د موږ پرمختګ لپاره ډېرې مفید دي. موږ زه غواړم چې ټیم ملي ته انتخاب شم. د افغانستان د فوټبال فدراسیون وایي تر دې وروسته به په بالغ عمر کې هم د فوټبال ملي ټیمونه ولري، او راتلونکی کال به د افغانستان د ملي ټیم غړیتوب ترلاسه کړي. بل خواته دوه روسی فضانوردانو د روسیې په سوچي کې د راتلونکي ژمي د المپیک لوبو مشال پرون په یو تاریخي سفر په فضا کې وګرځو. د امریکا د فضایي چارو د ادارې یا ناسا ټلویزیون دواړه روسی فضانوردان اولی کاتوف او سرګی ریازانسکی وښودل چې د المپیک مشال چې بل نه و د نړیوال فضایي مرکز څخه بهر یې په آزاد فضا کې له ځان سره لیږدو. دواړو فضانوردانو بیا د مشال سره عکسونه هم واخیستل. دا اول ځل دی چې د المپیک مشال د یوې فضایي بیړۍ څخه بهر وړل کیږي. د د امریکا د اتلانتا د نونه شپږ نوي کال د المپیک د لوبو مشال د اتلانتس فضایي بیړۍ په واسطه لیږدول شوی، خو په آزاد فضا کې نه وګرځول شوی. د المپیک مشال به بیرته سبا دوشنبې ځمکې ته کوز کړل شي، او د 2014 کال د فبروري په 1 نیټه به پرې د المپیک لوبو د مشال اور لمبه ولګول شي. درنو لیدونکو، د آشنا ټلویزیون د فیسبوک په پاڼه باندې موږ د نظرونو ستاسو د نظرونو او تبصرو منتظر استو. هیله ده د آشنا راډیوي خپرونه هم واورئ، چې همدا شیبه د افغانستان لپاره خپله مهمه خبري خپرونه پیل کوي. ورپسې د خبرو اترو پروګرام دی. تر بیا، په خدای سپارم.